أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا اس چکم خلق دریا و دکلاوی دا پارا خرچونا کئی نو اللہ پاک دا غیم مزمت بیانی چکم خلق دا اللہ پنوم ورکل نکئی اغم مضموم دی او چکم خلق ورکل خو کئی خو دا اللہ پا زیبان دی ہے دا خلق و پنیت بانی کئی دا مضموم دی او دا اللہ پاک پر تا ایت ضرورت نشتا اللہ فرمائی والذین او ها کسان ینفقونا مالهم چیغی خرچ کئی مالون اخبرو لرا ارے آنا سے دپارا دکھلاوے دخل کچھ خلق ہوئے پلان کی سمرہ زبردست درستا خان چلی پلان کی دونہ دونہ چندے ورکے پلان کی داو کر دے دپارا کئی ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الاخر او ایمان نرولی پا اللہ بانے ونا پا روز داخر بانے ندا دا شیطان مل کری دے ذکر چی دے دا اللہ دپارا چی سڑے کار نکئی نو بس دویم اللار بیا شیطان لار دا نو بیا شیطان دا پارا کئی نو دا شیطان ملگری نو اللہ پاک دا شیطان دا ملگری مزمت بیانی ومن یکونی شیطانو او ہر غسوک چی شیطان لہو دا سر قرینن ملگری وی نو فسا قرینا دا دیر ناکار ملگری دے زکر چی شیطان خو انسان حلاکت طرف تبوزی او پس صحیح زینو کی دا خرچ دے انسان تا رکاوٹ پیدا کی لکا سنگی صورت بقرہ کی دیتی شیطانو یعیدکم الفقر شیطان خطا سو تا فقر را مخیطا کی چطر ادونو خرچ کیا دا پا مدرسہ کیا پا جمعات کیا پا اسپتال کیا نقل بچولا بسکے نمخد لوی ویامرکم بالفحشا او حکم در تا دبی حیائی دا کارونو کی کڑمی اجراگان پا آدھے کرا وصل جیو پلان کو روز تین تو بندر آوائی تا پا آغی نکمی سا نو آغی کی در بانی سونو پا دے پا زرگونو لگی والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا الله ده خپل طرف نتا سره وعده کوي د بخنه او د زیادت د مال راشه ده الله ملګری جوړ شه او د شیطان د ملګرتیا نه ځان اوساته نو الله فرمایي وماذا عليهم سب شوي وي په دې خلق باندې لو امنوا بالله کچری دي ایمان وروړې په الله باندې والیوم الاخر او پروز د اخر باندې او د دې په دې چې دي د ریا او د دې کلاوي د لپاره خرچونه کوي دا خرچونه د دې انفقو او دوی خرچونه کولې مې ما دا غسنه رزقهم الله او چې دې تور کړې الله پاک دی نو دا باندې لپاره ډېر به تر وا چې دې د الله په نوم باندې په اخلاص سره ورکړ کولې وکال الله بهم علیما او دې الله تعالی په دوی باندې پویا د هر چا نیت الله ته معلوم دی اوس چې دا کوم خلق د الله نه غیر د ریا او د کلاوې د لپاره خرچونه وکړل نو پیسې ډېرې لګولې او منډی ډیری والے خدمتونه ډیر وکړل خو سره راغې نه به جهنم ته ځي نو دا ظلم نه دی نو الله وی ظلم نه کومه د خپل نیت صفا کړی وینو بیا ما نه بوته جهنم ته کنه ان الله بشک الله تعالی چې دی لا یظلم ظلم نه کوي مثقال ذره او وزن د یو ذره باندې ذره دو معناګانو باندې عربی کې استعمالیږي یو اسور نری میگی جگا الہ کاری قدری دغه تم ذروی او یو دا خورو او د دوړو هغه اجزا چې په فضا کې کم الوزی لکه ساری نور یو ځای کې اولگی یو دا غیر کرن کاری نو هغه تا دغه دا اجزا چې کوم نه بشمیر داسې الوزی او کته پورته کیږي تا وی دغه دغه ذروی چې دا غیر وزن د نش برابری وزن دغه سیم لري وغه د نش برابر ډیر معمولی وزنی دی وجنا هغه وزن دومره نه دی چې د زمکه هغه فورس په باندې عملو کې ځان ته راکاږي په هوا کې ګرځي نو هغه ذره الله پاک یادی ان الله بشک الله تعالی لا یظلم ظلم نه کوي مثقال ذره په وزن دی وی ذره و ان تکو حسنه او کچری وی یو نیکی چې انسان یو کې د الله لپاره یضاعفها ذاتی کی اللہ پاک اغیل را پسوسو چند باندی ویؤتی اور کی اللہ تعالی من لدنو دقبل طرفنا اجرا عظیما بدلی غٹی فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک خطاب کی چدا یہود و نسوارا خستا مخالفت کی خطاب ازا پدیبا نگواکم لنا قیامت پر عزمان
نو سرنگی حال بای دا دوی چکلا تا دا دی دا گواهی دا پار راشی او پا طول دنیا بانی تا گواهی که شهادت کبرا چی دا دویمی سپاره پر منو آیتونو کمیتا دا آغی تفصیل آغا بیان کرو فکیفا بس سرنگی حال باوی ازا پا آغا وقی جئنا چرا باولو منگا من کل امت ان دا هر امت نا بی شهید ان گواه دا آغی امت چی پیغمبر بی و جئنا بکا او بیا برا ولو منگ تال را اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم علا هاولائے پا دغ خلق بانی نستا پا دی امت بانی چی دی با پاغی بانی گواہی کئے تو بیا پا دی خل امت بانی گواہی کئے شہیدن گواہی ورکون کے یوم ایزن پا دغ ورد بانی با یودو اللذین کفرو خوخ گنی کافران اغا خلق چی کفر یکر دی وعصو او نا فرمانے یکر دی رسول اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دی بوئی چی منگ چارا پاسول کاش چی منگ خورو را جوندی شوی نوی نو بخوی دی بدا سے افسوس کی لو تو سوا بهم الارض سب خوی تو سوا چی برابر کری شوی اوار کری شوی بهم پا دی بانی الارض از مکا یا پا منگ خوچی داز مکا اوار شوی نخب ارد را پاسی دلی نوی لکه سوری حسین که اللہ فرمائی چی کلی اللہ را جم دی کی قالو نو دی بوئی دانا فرمان خلق چی من بعثنا من مرقدنا چار اپاسو رومونگا دا قبل آرام گاہونونا نو قبر کیا پا آرام نی قبر کم سوزی گیا نارو یعرضون علیہا غدو و معشیا فرعونیان مطالق اللہ فرمائی سبا بیگا و تاور پیش کوری جیو پا غیبان سوزی گی خدا را چی کلر اپاسی نو میدان حشر سربا خی طرف تا جنت و گست طرف تا جہنم لگی دری نو چی جہنم غرغنڈی ہوئی نی دا قبر آگا اور و عذاب آگا پا ورطا چکنی دا آرام دیکھ کارش نو زکه بوئی چه من باعتنا من مرقدنا چار اپاسو لمنگ دقبل ارام گاهونونا نو ملائک بورتو یاد آما وعد الرحمن دا اقا سید دیکن چه اگر محروبان ذات بر سر وعدا کولا دا رسولان پخلی بانده و صدق المرسلون او رسولان رشتیا ویلو خطاسو چه تمنلا نو دلت بدی اللہ ادا تمناکی لو تو سوا بهم الاردو کاش چه اوارا کلشوی پدی با نزمکا و دی خور را پاسی دل نوی ولا یکتمون الله حدیثا او نبشی پټولې د الله پاک نه هیڅ خبر لره د دې د خپل عمل نه لکه څنګه چې بل دی فرمایي فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره چا چې د یوې ذرې په برابر باندې نیکیم کړی وي نو هغه به دی او ویني یعنی الله به وته وخی ومن يعمل مثقال ذره شرا يره چا چې د یوې ذرې په برابر ګنا کړی وي نو هغه به دی او ویني الله به وته وخی دا اللہ نسشی پٹی گی نا آبے و ترخ کارکی را مخامخ بے کیو تا ولا یکتمون اللہ نبشی دی پٹاولی دا اللہ پاکنا حدیثا حس قسم خبر لرا یا ایو اللذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا اس دی آیت مبارک کی دا شرابو دا حرمت دا پارا چکم دویم قسم بیان شو دا آغی تذکرہ اللہ پاک کی دویمه سپاره کې تیر شو چې دا خلک ستانه تپوس کوي یسالونه کان الخمر والمیسر چې شراب او جواری دا څنګه دي کول پکار دي کنه دي کول پکار الته کې دا بیان وشو قلت ور توای فیهما اسم کبیر ډیر غټه ګنام ده پکې لیکن دا چې خلکو لپاره پکې فیدم شو منافع للناس هو کدا دواړه یې ته موازنه کې چې یو طرف ته د شراب او د جواری دا گناوالی تلکی واچه بل ترتے اغا فیدہ تلکی واچه نو اسمهما اکبر من نفعهما دا گنا دا سائیڈ بیڈیر درنوی پا نسبت سرا دا فوائد و اغا سیڑتا تا اق قدینا بعد صحابه کرامو بس پا اخلاص توبہ ویستا چی بیا شراب او جواری دا نزاکو قنور چی چاکول ناغی ویچ بس جائز دی جائز دی کوئی دویم شق اداشا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ پل یاران دوستان له ډوډۍ کړو ډوډۍ کې شراب اوس کلی شو شراب پسې متصل بیا د مانزه وختو فرض کدا ماقام ډوډۍ او ماخستن وخت ور پسې یا ماقام نمک کې خوراک وشنو ماقام مستیم یا ماقام منزو یادا مسخوتن منزو ندی مانزه ته ودرېدل یو صحابي مستمخ کې چې هغه منز ورکو سورة کافرون تلاوت شروع کو قل یا ایوہ الکافرون نو آگئی کہ خدا سے چھے لا اعبدو ما تعبدون ذا عبادت نکم دہا غسیزونو چی داتا سو یا عبادت کوئے دا اللہ نغیر
نو ده غلط وی یقول یا ایها الکافرون اعبد ما تعبدون اغلا یا پکی پری خود او من زیو که چی من زیو که ملگرو که پخپل میانس که چی کمنینو باس شروع شد چی دا منزو شد که اونش دا سنگ چلو شد نبی کریم ایتاتو سلام در آغل چرا آغلل نو بس دا آیت مبارک نازل شد چی ایها الذین آمنو اے ایمان والو لا تقربو تاسو من از دیکی گیا صلاة منزتا وانتم سکارا پد سے حال کی چی تاسو پنشکی ہے دا شرابو پنشکی چی دتی ہے نو بیا منز تا من از دیکی گیا دا دی مطلب دا دی چی دا منز نا مخ کے ٹیم کے شراب مسکے نو یو جزوی پابندی پی باندی آغا او لگی دا نو صحابہ کرام خو دیوی دیندے خلق بس بیا به چکنی داسی وقت کی لگانا کو لگا فرض که بیا به دوڑای موڑای پروگرام جوڑی دم ناغا به دماز خوتن دا موز نفس دا حقا چور پسی نیزده بیا دا موز وقت نیشتا یا ماز پخین نو مازیگر تی لره ترغی با نشه ختم شوی نو داسی بیا کن نو دا موز نمخ که تیم که بیا دوڑای نخورلا او شراب بیا نسکن نو اللہ فرمایی یا ایو الذین آمنوا ای ایمان والو لا تقربوا الصلاة من ذکی گئے منزتا و انتم بدس حال کی چیئے تاسو سکارا نشا حتی تردی پوری منست من ذکی گئے تعلمو ما تقولونا چی پوئی گئے تاسو پا آغا سر چی دا وائی چی دیکھ پلی وینا باندی کم از کم پوئی گئی چی دا از غلط پیم کتی پیم نبیا منست کرے چی دونا نشا دا ختم شوی ولا جنوبا او منی ذکی گئے مانزتا پا جنابت کی یا جماعت تم منی ذکی گئے جنابت پا حالت کی الا عابری سبیل مگر دا غدا چی تیری دن کی ہے تاسو پلار بانی جماعت بانی لار دا او اگی کی یو سر یوی لار نبل طرف تزی نو دا خیر دی خوم دا جماعت پا مینز باندی نالکہ دی جماعت بانی دا لار کمانا حتی تغتسلو سردی چی تاسو غسل اوکے نو چه غسل نه پاک شه نو ال بیا مسجد باندې تیریږي ځکه مسجد تا د غسل په حالت کې د غرنګي د زنانو د بیماری په حالت کې داخلي دل دا حرام و ان کنتم او کچریا تاسو مرضو بیماران او علا سفرین یا په سفر کې او جاء احد منکم من الغائط یا راشی یو کس په تاسو کې من الغائط وی د لوی او د سماتینا نو لوی او د سماتي زکه یاد ک چې وړو کې او د سماتي بغیر د لوی او د سماتي نه یو لوی او د سماتي بغیر د وړو کې نه نه مراد تنه دواړه دي نو فلم تجدو ما ان او لامستم النساء یادا چې تاسو ملاو شو یې د زنانو سره او فلم تجدو تاسو بیا اون مم ما ان او بولرا او د ضرورت دی غیر نشته او که د غسل ضرورت دی غیر نشته نو فتیممو بیا تاسو اراده کوي سعیدن خورتا طیبن پاکتا پاک خور باندې بیا تیمم کوي نو تیمم په هر غسیز باندې کیږي چې هغه د جنس د ځمکې نه لکه ګټ شوا خور شوا چونا ګوګل دا ټول د ځمکې جنس نه سیزونه دي دې باندې کوم دینو دا کیږي او چې د ځمکې د جنس نه نه لکه اوسپنا سرسپین وغیرہ نو په دې باندې تیمم نه کیږي لرگی دی باید تیموم نکی کپڑا دی باید تیموم نکی البتا چکم سیز د زمکی د جنس نه نی او اغی باندې خورا یا دول دوم رئی چی یا پی خکاری یا کپڑا تی او سنده نو خورا تی نجکم نی راگا کی بیا پی باید تیموم کی نو تیموم دا پارا بیا طریقه دادا چی اغا سیز د دو غرب ورکول یو غرب دی ورک نو که خورا داس پوری اون خطن وی سنده او بیا په مخ باندې چې کوم نن لا سراکا کا څنګه چې په او دس کې ټول مخ او بو سره ټچ کیږي دا سبا لا سره ټول مخ چې کوم نن هغه مسکه او دویم غرض بیا ورک نو بیا اول په دې غرض لا باندې راخیل اس مسکول ټول او بیا په خیل اس باندې غرض اس مسکول په دغه طریقې سره دې طریقې چې په دې کې چې کوم نن دی یو وخت برابر رې بغیر د ټچ نه پاتې نشي کړي بیا تیموم نکي نو دا غل تیموم طریقه ده اللہ فرمائی فتیممو بس تاسو تیمم کوئے سعیدن پا خوربانے طیبن پاک خوربانے فمسحو بیا اومگ احتاسو بی وجوہکم مخون اقبر لرا و ایدیکم و لاسون اقبر لرا ان اللہ بے شک اللہ تعالی
کانا عفوان دے مافی کون کی چتا اسے آسان تیار آوستا او دخوری دے استعمال حکمیتو کو غفوراً او مغفرت کون کی دے علم ترا آیتانی دی کتری الالذین آخل قطا اوتو جور کرشی ورطا دا نصیباً صحیح سمن الكتاب دے کتابنا چی داغا دے یہود ملیان دی چی دیتا پل کتاب تورات شریف ورکلی شوی دی نو تا دیتا گوری دیتا دی خیال دی یشترون الضلالتا چی دی اخلی گمراہ لرا ویریدون او دی ارادہ لری انت دلو سبیلا انت دلو چی تاسو گمراہ شے اے ایمان والاو السبیلا دنی غلالنا لکسنگ چی پخپل دی گمراہ دی اے دی ایمان خاوندانو وردا یہود و نسوارا تاسو ایمان تا نپریگ دی او دوی تاسو اینهی ده دی خپل دین نه اړول غواړي ده یو مقصد دی والله اعلم الله ډیر خپې جنی تاسو په خپل دونه نه پیژنئ لکه الله چې پیژنی دلا بأعدائکم دشمنان تاسو لرا وکفا بالله ولیا او کافی دی الله تعالی نفع ورکون کې یو دوست وکفا بالله نصیرا او کافی دی الله تعالی امداد کون کې یعنی تاسو ځان الله ته وسپاره او دغه یهود و نسوارا او د چالونو نه ځان بچ کوي من الذين عادوا بعض دا خلقنا چه یهودیان دی نو دا دیر ناکار خلق دی ذکا دی دا کارون کئی نمبر ایک یحرفون الکلمہ دی تبدیلے کئی دا کلماتو عم موازعی دا زیون اقبلنا پل کتاب کے مسئلی بدلی دا زان نپا کی جوڑاونے کئی دویم دا غلطی ویقولنا وائدی سمعنا وعصینا پیغمبر پاک زن پا مجلس کے ناس تھی آغا تیر کرا خبر موری دا نو دی پتی زبانی سمعنا زن سر پٹ کو دی وعسوینا خمانو خوینا اچھا تواز بانی وی سمعنا وامری دا خمانو خوینا نو باقی بانی بے اچھا وصل اخواہ کی سکنا صحاب پوش نبی کریم علیہ السلام یا لر خلق پر نپوی دل آو چکل و نبی کریم علیہ السلام دا حکمو کو چھ اسمع وارے وکیگ دے نو یا دی کی بکم کس پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم زان تا متوجہ کو نو عام ایمان والا بداو چی اگر بل چاہتا خبر کولا اگر خبر بخلاسا شو نو بیا دوسری کسا پا انتظارو نو ار کسوی چیز مخی شوی نو چی کم کس بوتوی تا سو چیز ما خبر تلگ وقت کیک دے دے پارا بے لفظ دا اسماع استعمال نو دی یہود و حرامیانو بدا سے کول چیز پیغمبر پاک کو مجلس کی بناستو اگر بے زان تا متوجہ کو نو دا غد توجه حاصلو لپاره خو به لفظ دا اسمع اوی تاسو جی ما تا غوا کیک ده زن سر به غد اونتی غیر مصمعین خدای خود اعتوان و رولی که دا ما دا خبره یعنی خیری به کولی دا دری غلطه با دی کولی سلورم وراعنا او دا دی لفظ دا راعنا ایمان والو با طول خلقو چی پیغمبر پاک زن تا متوجه کهو راعنا یا رسول الله اللہ پیغمبر ما زمالک خیال ساتھ ما تجیلک متوجہ ہے زمال خبر تلک وقت کیک دے لگا والی سپارہ کی دیبانی علت بحث چو دی یہود با دا راعنا لفظ چوین دے کی بے دے عین لزور ورکو راعنا یا رسول اللہ لگا چی ایمان والا با غبی راعنا یا رسول اللہ راعنا مطلب دائے زمال خیال ساتھ ما تا متوجہ ہے زمال خبر تلک وقت کیک دے راعنا نو راعی بیاویش پنکی تا گڑریا غوبا بیزوگر نو مطلب ایداو راعینا ای زمونش پنکیا ای زمون بیزوگرا یعنی دا بے اس پکاوی الفاظ استعمال ہو یا دا لفظ دا رعونت نا آغشتلی شوی دی چی دا خیری دی خیری بے اکری پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا دا گرنگی چی مجلس تا وراغ لل سلام بیوی سلام بیوی سلام علیکم نو سلام بینوی سام بیوی سام پا عربی کی وی مرک تا سام علیکم تا دی مرش خیری بیکول ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت عائشی کوٹا کی کلکے و مسجد نبوی طرف تا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با اقی کلکے سر ناستو عائشہ بدا پردی نا اخوا ناستوا او جانچ پرک بے کو زکڑ بے کولا نبی کریم علیہ السلام بسوی چاست پوسو کدا دیو طول او ریدلو زکول بے دیو جنہ عائشی نا دیر زیاد احادیث منقول دی
صحابو کی یو د ټولو نه زیات چې حدیث منقول دی ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دی او دویم نمبر بیا دا ده عائشه رضی الله تعالی عنها ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بر دې د کمرې سره متصل ناس تو تل کې سره چې يهود به څوک راغی السلام علیکم نو هغه عائشه له ډېر قار ورغی چې کور ته راغی نبی اسلام یو ځل یې ته د الله پیغمبر تاسو وی دې دا خبره نه چې تاسو السلام علیکم په دې باندې السلام علیکم وی نبی اسلام ته عائشه زه به پوېږم زه وورم زما جواب دی نه چې زه ته سلام وینا وځو تم چې وعلیکم دغه تو علیکم السلام نه وایم وعلیکم دی وی سلام علیکم تا باندې مرګ ته دې مل شي زم وعلیکم تاسو لري داسې شي او دې دې خیره په ما اثر نه کوي زما خیره په کوي نو دا حرمی توبونه بده دی يهودو مليانو مو باز اميانو دا کول په مجلس ته پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم کې الله پاک دا غې نمون خبرې اول هم دې نه خبرې د دې وجه چې مونږ غوري په يهودو نه سوارو باندې اعتماد وکړو ځکه چې دی په هر لړ کې زمون بيزت کول او زمون د دین نه اړول او دا ځکه کغه په دنیاي ست باندې کغه په ديني ست باندې کغه په عام ميډيا باندې خو مسلمانان بيزت کوي نو الله پاک فرمایي چې دا خبره دي کوي چې اسمع نو سره غیر مسمعين وي دغه رنګي وراعنا او لفظ دراعنا وي خودي کې دوی څه کوي لين په اړول سره به السنتهم د جبو د دوی لکه دراعنا په ځای باندې راعينا زور ولا ورکی جب پکې واړی وتعنن في الدين او د پاره دا عیب لټول په دین کې چې دی به وي غره دي دین په خبرو نه پوي نبی کریم اسلام بہت ساده غونټی کې ښکارې ده یو غندې نه پوي په دې خبرو نو الله پاک د دې اصلاح کوي ولو انهم او کچره وی دوی قالو چې دا څه وي سمعنا واطعنا دا عسینا په دې اطعنا وی اوس ته اندر وو په دې را پریوتی سمعنا وعصينا مطلب دا وام ردا خو منو یې نه سمعنا واطعنا مطلب دا وام ردا او ام منلا تابعدار یو مونږ نو کده دغه عصينا په ځای اطعنا وی دا وسمره خوي او دا وسمع سره چې دی غیر مسمعين وی نو کده غیر مسمعين و سره نه وی صرف دا سی وی چې وسمع دا وسمره به تر وی او راعنا په ځای باندې دی وی چې انظرنا نو دی کې دا غلطه احتمال نو او معنی مغدر عناوه انظرنا مونگت نظرو کا مونگت توجه را کا نو که دا کارون دی پا دی طریقه کولی لکان خیر اللهم خام خواب دا بهتر وی دا دی دا پارا دا اللہ پا نیز باندی و اقواما او دا با دیر سیدا و دا انصاف خبر وی خودوی دا سی نکی نو دا ولی دا سی نکی ذکر چی دی اللہ پاک دا خپل رحمت نا لدی کلی ولیکن لعنهم اللہ لیکن لعنتیان کړي دی لردی الله تعالی بکفرهم په سبب د کفر د دی باندې فلا یؤمنون الا قلیلا بس دی ایمان نه وروړي مگر لګون تکي یعنی لک کسان په دی کې ایمان وروړي اکثریت کافر اوس الله پاک براه راست دغه اهلی کتاب ته خطاب کوي یا ایها الذین اوتوا الکتاب اے هغه خلکو چې کتاب د تدر کړي شوی دی امنو بما نزلنا ایمان روړې پاغه باندې چې مونږم نازل کړی دی قران کریم مصدقاً چې دی تصدیق کوون کړي لما دا کتاب معکم چې تاسو سره کوم دی او قران کریم په دوو شانو سره مصدق د تورات او د انجیل دی یو په زبان حال سره بل په زبان قال سره زبان قال سره خدای چې وای چې مصدقاً لما معکم دی تصدیق کوي تاسو دا کتاب چې تاسو سره کوم دی قران خو تاسو د کتاب تکراو نه کوي مخالفت نه کوي ولی به تاسو په قران باندې ایمان دروړې نو دا په زبان قال سره شي په زبان حال سره هم قران کریم تصدیق کوي دا اغیره کتابونو هغه داته دا غیب په کتابونو کې دا خبره وا چې د اخر زمانه پیغمبر محمد علیه الصلاۃ والسلام برادی او سره بداسي صفات والے کتاب به قران دا خبره په کتابونو کې وا اوس کدي خلقو په کتاب کې دا خبره وی او دا قران نه وی راغلی دې کتاب خبره به دروغ وکه بنوا دروغ بوا چې قران راغی اتوماتیک لري دې کتاب خبره رښتیا شو
نو په زبان حال سره هم تصدیق کوي او په زبان قال سره هم تصدیق کوي. نو تاسو ګورئ ایمان راوړی دلته کې الله پاک زبردست دمکی ورکوي چې آمینو ایمان راوړی بما په کتاب باندې نزلنا چې مونږ نازل کړی دی مصدقا تصدیق کوونکی لما دا لپاره معکم چې تاسو سره کوم کتابونه دي من قبل ان د دې نه مخکې ایمان راوړی نه تمې سا چې مونږ به محوکو وابړو وجوها مخونو ستاسو لرا فنردها او وبګرځو مونږه واپس وکوم دغه مخونو لرا علی ادبارها شاګانو د دیتا یعنی مخو سینې طرف ته کنا څنګه زمونږه مخونه عام تور دی الله تعالی دم کی ور کی دا بدل دی زه ته کوم سټ ته به کوم دل او الله پر شی باندې قدرت لري. نو حضرت عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما سلام لټ کړو په ایمان وړلو کې خو دا آیت مبارک مې وریدنو فورا راغلم نبی کریم علیه السلام باندې ایمان وړو چې اتنه الله پاک تعالی دا سترګې پوزه غوګونه دا سټ ته نکی نو ایمان یې وړو. اوس دا خبره چې اهلی کتابو خو ډېرو خلکو ایمان راو نړو د چا مخونه سټ ته نشو نو دا څنګه خبره ده لکه دا به یو سوال کی جواب دا غي دادې چې د مخونو سړټ تا کېدلو تنبیه په هغه صورت کې و چې په دې کې هیڅ ایمان نه ورو بیا به سره الله دا چل کو چې سو راول نو بس هغه دا فرض کفایي غونتی کې الله پاک سره معاملې وکړه لکه جنازه چې کوم نه فرض ده او چې د معاشرې نه څوک ځان لړ شي نو نور به غاړه خلاص شي دا رنګ دي کې چې دا څه کسان عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ دا عمل ګرو څه کسان ایمان راوړل بس دا نور نه الله پاک دا خبره لیټ نو یو دا جواب کوي علما حضرات دویم دا چې دا به د قیامت نه مخکې کیږي په اخر زمانه کې چې دی کې به الله پاک مخونه سټونو ته اړي او نلعنهم یا بلعنتیان کو مونږ دوی لرا کما لعنا اصحاب السبت لکه څنګه چې مونږ لعنتیان کړیو خوندان دروازه د خالی چې د خالی دروازه توهین به کوو میان به نیول لږه ته چل جوړو نو اوله چې بارک داغه بیان تیر شوی دی چې الله پاکي مونږ ورته کونو قردتن خاطئین ذلیل شادوغان شه بس شادوغان ته الله جو نو یا به سره ګوردا چلو کوم سم شه ایمان وروړې کریم خونه بدلا سټ تکم یا بدنا شادوغان خنزیران جوړ کم لعنتیان من کم وکانا امر الله او دی حکم دا الله تعالی مفعولا کړی شوی الله چې وزلوی دا کوم بیا ګور څوک اړولې د خپل نه نشي او نه دا الله دا خبرې څوک ټول پیدا کولی شي یا مقابله کولی شي ان الله بشک الله تعالی لا یغفر ان یشرک به بخنه نکی دا خبرې چې شرک وشي الله سره شرک ګورې الله په هیڅ صورت نه معاف کوي ويغفر او بخي ما دون ذلك هغه چې علاوه د شرک نه دي نور گناهونه الله معاف کوي یعنی غټ غټ گناهونه الله معاف کوي خود ایمان سره او شرک الله په هیڅ صورت نه معاف کوي ځکه شرک سره ایمان پاتې کیږي نه ويغفر ما دون ذلك او بخي الله پاک دا کفر او شرک نه کم چې کوم گناهونه دي یعنی د ایمان سره خو په دې تمہاری هر مسلمان کې نه ني چې کنه کوم بچ څه کوم الله وي چې زه معاف کوم نه لمن یشا چا ته چې معاف کول خوښ شي هغه ته به معاف کوي هر چا ته نه معاف کوي هر چا ته په توبه سره معاف کول کوي ومن یشرک بالله هغه چا چې شرک وکا الله سره فقد افترا اسما عظیما فقد افترا یقینا چې د تړل اوکل اسما عظیما د ګناه غټي د ډیر لوی ګناه او تړل الم ترى آیاتان دی کتلی الالذین آغا خلقو تا یزکون انفسهم چی دی پاکی بیاری دی خپلو زانونو زانو تا دیر پاکان خکالی خدا سے ندا بل اللہ یزکی من یشا بلکہ پاکی اللہ تعالی آغا چالا را چی دا آغا خوا خشی چی آغا تاغی متعلق بل دے فرمائی چی فلا تزکو انفسکم تاسو دا خپل زان پاکی پا خپل مبیانوے هو اعلم بمن اتقا سورة النجم کے اللہ فرمائی اللہ تعالیٰ
ډیر خو پیجنی اهل تقوا ولرا چې چا پزړه کې الله یری د خلی د وینا ضرورت نشي بس الله ته معلوم دی غسل په خپل خپل پاکي بیانوي او دا په خپل چې خپل پاکي بیانې داریا کاری ولا یظلمون فتیلا ولا یظلمون او دوی سره به کمی بشي اونګلی شي فتیلن د فتیل په مقدار باندې قران کې درې اصطلاحات د لګوالي لپاره استعمالیږي فتیل نقیر او قطمیر او دا درې واړه چې کوم ځای کې مراشي مرادی وی لګوالي او دا درې واړه د کجوري په اډو کې کی فتیل د لاتین یا د ډیوی باټه ته وي کجوري اډو کې د دې د 14 چې کومین په دې کې مینس کې او نری تار غونټی کی هغه ته فتیل وي هغه لکه د باټه په شان او نقیر چې وی نو دې کجوري اډو کې نه پاسه یو نری پوټ کې لکه د پیاز غ نری پوټ کې چې هغه ته نقیر وي او قطمیر د دې کجوري په اډو کې باندې پشا یو تور داغ وي هغه ته قطمیر وي د دې درې واړو نه چې کوم ځای کې مراشي مراد څنګه لګوالي وي ولا یظلمون فتیلا دې سره به د فتیل برابر ظلم اونکړي شي یعنی الله د سره ظلم نکړي انظر تو ګورا کیف یفترون علی الله سرنګ دې تړل کې په الله باندې الکذب دروغ لره د رب باندې دروغ وي داسې ظالمان وکفا به او کافی دې دا خبره اسمن مبینا گناهکارا چې پره به دروغ وي نور به ته سوک پاتې شي د رښتیا او نګن چګنه بل چا په حق کې برښته وو الم ترى آیاتان دې کتلې ال الذین خلقوا تؤتوا تجور کشی ور صدا نصیبا حصا من الكتاب دې کتابنا يهود الله پاک یادې چې دې ته کتاب ورکړی شوی دی او سره دې کتاب پننا یؤمنون بالجبت والطاغوت دې ایمان وروړي په جبت باندې مراد ته بوت دی او طاغوت او په طاغوت باندې مراد ته شیطان دی ور سره دې چې اهلی کتاب دی دا خپل کتاب تلاوت کوي مونږ په دې باندې ایمان وروړي نؤمنو بما انزل علينا اول سفاره کې دي مونږ په خپل کتاب باندې ایمان وروړي مونږ ته قران ضرورت وي نشته نو چې په خپل کتاب دی ایمان نه تاسو په کتاب کې چرته داشته چې ته په بوت باندې یا په شیطان باندې ایمان وروړه اوس دا الله پاک د دې یو واقعا ذکر کړی دی چې دا غزوه احد او شو نو مشرکانو د یو لوی حمله په مدینه باندې پروګرام جوړاو چې هغه نفس غزوه احزاب په وجود کې راغی نو د احزابو د پاره احزابو یو ګروپونو ته ټول عربو کې چې کوم نینو د مکه خلک ګرځیدلو چې ګوره دا مسلمانان سیوا کیږي او کدا سیوا چې زمونږ د بوتان متان ارث به ختمي او زمونږ عقیده او دا ختمي راځي چې ټول ته په شریک باندې یو شی مسلمانان ختم نو دا مدینه د قرب او جوار يهوديان چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سره معاهدی وي چې موږ به یو بل خلاف نکړو د دې بنو قریظه او مشران کعب ابن اشرف او نور داسې اوسو مليان مليانې چې کوم نه مکه ته لړ او غی ته التی سینا ډبوله موږ سره ملګری مو خدای په حال کوچ نه بای بندی دا مو ختمه او چې تاسو څنګه حمله وکې نو موږ هم د سرملګری کې ګو موږ تاسو لزم درکو اغیتنا ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ چې هغه وکلا کافرو تاسو چې تو کوچی د بادي مليانو نه چې اسی خپل مس کې ناس یو کنه نو تاسو په دې باندې موږ پوي کې چې دی په حق دي کوم په حق یو او مونږ ګور دای چې کنده اجانو خدمت کو دلته کې پاجانو باندې ډوډۍ دا ته او په پی باندې سکو او حجانو سره سونه احسانات کو داږي دا الله دا کور ملمانی مونږ دا کو او دې ته دلته کې مدینه کې دې نه تقدیر دې دا کارونه نه کوي نو دې په حق دي کوم په حق نو هغه مليانو ته نه نه تاسو کار ته چته دي کار رسی تاسو د بیت الله خدمت کوي د دې لوی خبره بلشتي اجانو خدمت کوي او هغه کې دا الله خو خوې نو دین نه به چې کوم نه لري کول او تاسو د عمل دا ډېر بهتر دی تاسو کار ډېر خري الله پاک د دوی د دغه بیان متعلق خپل دا بیان ذکر کړي
ويقولون او وايد ويد الذين كفروا اغي خلقوا تج كافران دي داغي كافروا تا داغي متعلق وي چه هؤلاء اهدا دا خلق دا كافران چه دا بوتانو عبادت كي دا دير پا هدایت باندی دي من الذين دا خلقنا آمنو چه چا ایمان رولي پا محمد علیه السلام باندی ندا کافران دیر بهتر دی سبیلن په اعتبار د لارې سره د دی لارې ډیر کامیاب دی دا دومره غټ حرامیان چې دی د ایمان ورو په مقابله کې د کفر او د شرک تعریف وکړه او دا قیمت ہے بیان تاسو دا کار وی خدای الله پاک په خپل طرف نه بیان کړي اولائک الذین دا خلق دی لعنهم الله چې دی لعنت یې ان کړی الله پاک د خپل رحمت نه لری کړی دی او چې الله سوک د خپل رحمت نه لري کین بیا به دې چې ته د خیر او د خاون شي نشي کېد او مې لعن الله او هغه سوک چې لعنتی کیدل الله تعالی فلن تجد له نصيرا نو تب اون مومن د پاره بیا سوک امداد کوون کی چې بیا د الله د عذاب نخلاص ام لهم نصيب من الملك فاذا لا يؤتون الناس نقيرا بل اعتراض په الله کوي ام لهم نصيب من الملك او کنشته د دې لپاره حصہ د بادشاہه زمو په دې بادشاہ کې دی ما سره شریک دي چې ګین دي ته نه چاله ورکین ورکی با نو دا خو دې سره شته دي نه کبل فرض او تقدیر په اختیاراتو کې ما دی ته تشې ور پاواله کړی وی نو دا خو هغه ظالمان دي چې دی بدن سره خوندې کړی انسان به ته تشې نه ویلدلی نو فایذن بس په دا وخت کې کجر دي ته اختیارات د تشې ور کړی شوی وی لا یؤتون الناس نقیرا دی به ورکل نه وی کړی خلق ته نقیرن د نقیر برابر د کجوري د اډوکی دا غنری پوس برابر بم دی چاله شي نه ورکړي دا دومره شومان او کنجوسان او بخیلان دي ام يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضله اوس د دې ایمان والو سره دا بنیتی ولی وا او د ایمان والا په مقابله کې مشرکان تخولی وي الله فرمای ام يحسدون الناس بلکې دی حسد کوي د دې خلقو سره چې کوم ایمان والے دي علامه فوجد هغه سبانه آتاهم الله او چې ورکړي دي تعالی پاک دی من فضله فضل قلرا دي ته محمد علی السلام غونته کې نبی را واست چې هغه د دې د عقیده او د عمل اصلاح کوي نو دا فضل د دوی دا بدی شي چې دا د بنی اسرائیل نه ولې نبوت لاړ بنو اسماعیل ته منتقل شي نو الله وی فقط آتینا علی ابراهیم الكتاب والحکمه یقینا چې ورکړه مونږ ابراهیم علیه السلام ته او آل د ابراهیم علیه السلام ته الکتاب کتاب والحکمه او حکمت واتیناهم او ورکړه مونږ غی ته ملکن عظیما بادشاہی غټه نو فمنهم پس بعض د اولاد د ابراهیم علیه السلام نه منها رسوکو آمن به چې ایمان وروړو پر محمد علیه السلام باندې ومنهم لك عبد الله ابن سلام رضي الله تعالى عنه داغمل غري ومنهم بعض الذين مناسو دي صد عنه چې وولې دل د ایمان نه منی شو د ایمان نه نو چې څوک د ایمان نه وولې دي نو کفا به جهنم سائرا کافی دی جهنم سو زون کې هغه خلق د پاره ان الذين بشكا کسان کفروا بآياتنا چې انکار یې کړی د آیاتونو زمونږ نه دي سوف نسليهم زرد چې داخل بکوم دي لره نارن ورته کلما نضجت جلودهم هر کله چې سوځي به سرمنې د دوی بدلناهم جلودن بدلو به مونږ دي ته سرمنې غیره علاوه ده غنا ليذوقوا العذاب د پاره دي چې اوس کې دي عذاب لرا الله چې جهنم ته جهنميان واچي نو سرمنې به ول سوځي نو چې سرمنې اوس سوځي ټول ختم شي نوې سرمن به په الله تعالی راوړ او د جهنمی سرمن به سونه نو حدیث مبارک کې راځي چې د جهنمی د سرمنې جوړوالې با په داسې باندې لکه زموږ د سرمنې دا تکنس چې کوم دی نو دا خو زیات نه زیات یو 2 ملي میټر یا دونه وي 3 ملي میټر پورې د دې سرمنې ډونګېوالې چې به دا به او یا غزې دومره خو به غټه پیړه سرمنې نو دا سرمن چې په کوم جسم باندې چوری شي هغه جسم به سونه نو حدیث مبارک کې راځي دا یو جهنمی یو غاخ به د احد د غر عمرې نو نه به یو غاخ نو خله کې دوه دیش غاخ اینده خله به سونه د ټول پاکستان عمر خو به داخلي او چې دغه خله د کم سر حصہ دا سر به سونه او چې کم
سر دای سر دین آبادی بسو نہیں نو در ټول جنوبی ایشیا امر به یو جهنمی دیو جن الله پاک فرمای په سورت الحاقه کې چې حکم مزوکم چې خذوه فغلوه وینې ته وی تړې ثم الجحیم صلوه به جهنم تور داخل کې ثم فی سلسله زرعها 70 ذراعا فسلکوه به پاغه زندیر باندې او تړې چې داغه زندیر یو یو کړي او یا غزه ده او هغه په زرګونو کړي په یو زندیر کې نو هغه بیا په دونه زنګ دی دنیا په زندیرونو باندې چې خلک په غوامه ختلی په دې کې بیا نه کی نه تړلې کی هغه زندیر بوله بیا پکاري چې یو یو کړي به او یو یا غزه نو کې چې سرمنی پینډوالې به او یا غزه نو اس دے کے سا حکمت دیں چا اللہ پا کوئی چا سرمن سنگ سوزی داتی بہتا دا بلا سرمن آچو دن دا غو خیڑو کی دی بلا سوزی کنا نو آگا خو پخپل دے بانے سوزی خو سرمن بہتا نوے نوے اچی دی دا پارا چے دا انسان او کدا حیوان جسم دیں نو احساس دا درد سرمنی تکی گی سرمنی نا دن نا مسل چکم دی یا اڈو کی آگے تا احساس دا درد نکی گی دا میڈیکل رسول دی نو دیو جنا اللہ پاک بہتا سرمن بار بار بدلی جدتا بار بار دا عذاب احساس کی گی دا دیر نو تا دیر کی گی اور ہر وقت ہمیشہ ورطا کی نو اللہ فرمائی کلما نزجت جلودهم ار کل چی بس وزی سرمن ددوی بدلناهم جلودن بدلو بمودی تا سرمن غیرہا علاوہ دینا لیدو قل عذابا دا پارا دی چی اس کی دوی دیر عذاب لرا ان الله بشک الله تعالی عزیزا حکیما زور اور دے کولی شدا سے حکیما نو خوند حکمت دے کافرانو سره چې څه کوي دے د حکمت تقاضا ده والذین امنوا او کسان چې ایمان یې ورول دي او عامل الصالحات او اعمال یې کړی دي نه سنو دخلهم زرد چې موږ به داخل کو دي لره جنات نه باغونو ته تجری من تحتها الانهار چې بهي بلاندې داغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه اوسیدونکي وي دی پاغي کې ابدا همیشه همیشه د پاره لهم او ای بدر جنتیانو لپاره فیا بدر جنت کی ازواج بی بیان مطهرتن چی پاکی کلی شوی وی د هر قسمه گندګونا حیز نفاس نور تبه ټوخی و غیره داسې نه دا وبینی ونو دخلهم ذلن ذلیلا او داخلو بمون دی اهل ایمان لرا ذلن هغه سوری تا ذلیلن چی ګور سوری وی ان لا یمرکو انت عبد الامانات الی اهلها ان الله بشک الله تعالی یامرکم حکم کی تاسو ته ان تؤدوا الامانات چی ادا کیتا سو امانتونو لرا الی اهلها خپل اهل تا ادا امانت لائق او مستحق چی سو کوی هغه خپل امانت ورکه نو دا آیت مبارک نازل چیو دا حضرت عثمان ابن طلحه الحجبی رضی الله تعالی عنہ په حق کې چی دی د سره چې کوم دی د کعبه چابیانې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته یو ځل ویلو د هجرت نه مخکې مکه کې چې پاتې کیږي پیر کا چمن مال ګرا کړه چې کوم نه کعبه ته دن ورته هغه ته نه چې بیا ته نه ورته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمایل وی هغه وخت به مراشی چې دا چې بیا نه زما په لاس کې چې زی بیا چاله ور کوم نو زما به خوخی حضرت عثمان ورته وی وی ولی قریش با مړی یا و دومره کمزوری نبی اسلام ته نه قریش به جمدی او الله به ولډی عزت مرکړي او سره دا غینه دا چا مې ما په لاس کیو چې دی چاله ور کومه غلبه خبره یې رتی رشو هجرت شو او فاطم کال باندې مکه معظمه فتح شو چې فتح شو نبی کریم علیه السلام حضرت علی رضی الله تعالی عنه او وسره یو کس دو نور لېګل چې ته عثمان نه چا بیا نه ورو هغه پکې ځا خو دې خو کول دیو لاس تاو کو پزور اچو راشت او چا بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کعبه ته ورننه وته کعبه مبارکه کې چې کنه دن نمونځ کو دوه رکعات او کعبه صفا کړه حضرت علی صاحب بل چت تور خو بوتان لاندې رو غړو په خپل چې کعبه کې دن کوم بوتان وغه بار رو غړو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو لند لرګیو نو هغه به سره بوتل به یو لاله لرګی داس کې جاء الحق وزهق الباطل اب کنه ونی شدت کته پریوت بوتان نه چې کنده کا په صفات
دا آیت مبارک نازل شو ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها الله پاک حکم کوي تاسو ته دا ادا کولو د امانتونو چې خپل اهل ته اوس پاره نبی کریم السلام پوښتنه کړه حضرت عثمان ته ورکول عثمان لا کافر دی ایمان یې نه درو دا آیت د نزول نه مخکې چې نبی اسلام لای چابی لا راوړل دا حضرت علی صاحب او د عباس دواړه رضی الله تعالی عنهما سره ورواره په دې جګړه یو وی چې چابی به ما سری او بل وی چابی به ما سری دې کې دا آیت راغی چې آیت راغی پیمنډ عثمان نو غواړي عثمان یې راغوښته پته وی الله پاک ما تا دا حکم وکړ چې ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها الله حکم کوي تاسو ته چې ادا کړئ امانتونه خپل اهل ته دا چابی زه تاله درکوم وی خو الله پاک ما باندې دومره غیرت وکړ ما ته کریمه د مسلمانې ا مسلمان شي وی دا چابی یعنی واخله او دا به تر قیامت پورې ستا او ستا په خاندان کې چلیږي او دا چې تاسو نه سوکم اخلیه به ظالمی بس همدغې په خاندان کې هغه چابیانې را روانې دي څوک یې تینه اغېشتې نه شي کنی نو هغه به چې کوم دی نو په ظالم کېدو سره چې پیغمبر د خولې نه ویلې شوي ظالم چې بس دا بیا څوک دا کړي دا قیرې نه هغه چابیانو ته بادشاهان قسمه قسم پې تېر شو څوک چابیانو ته لاس کولی نه شي بس همدغې په خاندان کې را روان دي هغې سره او هغه د هغې نه پس چې چابیانې میلاو شو ورته ایمان یې راوړ اوس الله پاک د امانت د حکم د ادایګې کوي نو دا امانت هر شي کې دي او د دې اهل هر څوک کې دي شي چې هغه کې هغه اهلیت داغي وي د دې لپاره ایمان شرط نه دی ځکه چې بیا نو د ورکړو په وخت کې هغه لا ایمان نور وړي او د دې لپاره علم شرط نه دی د دې لپاره دیانتداری شرط نو مولیان حضرات ډیر د ووټ د پاره چې کنه دا آیت استعمالی چې تاسو الله پاک کوئی چې تاسو چې کوم نه امانت خپل اهل ته ورکه او اهل خزیم چې د ملایم وسوټ به مال را کوي نو دا خبره صحیح نه ده په خپل ځای باندې کده دی سرکاري پوسټونو د اسمبلی د ممبره او دیم اهلیت دین په دیانت داره باندې چې څوک په دغه کارونو باندې خپ وي چاهه هغه میادی او مولادی هغه امیدی او هغه مسلمان دی او که کافر هغه دی اهل او دې سره چې کوم نن دا اهلیت په علم باندې او په ایمان باندې نه دی دا څومره سرکاري پوسټونه چې دي د دې د پر دیانتداری شرط چې دا سړی دیانتدار وي او دې دا پوسټ خچلولې شي او دې دې حق ادا کړي نو بس دې داغه اهل او دغه د پاره داغه پوسټ علم ساتل دا ضروری دي نه کده نور علوم لکه یوسف علیه السلام چې ځان پیش کو بادشاہ ته وېدا ما تر اوس پاره نو دو ډیګری خپل ذکر کوي وی انی حفیظ علیم یو خو زه حفاظت کوون کیم ځکه پیغمبر او پیغمبر نه خیانت نشي کېدی دویم دا چې زه پویم په دې سیزونو باندې د تجارت او زمیداری او دا فصل کې دل او سنبالول او دا دی ما زه پویم دا علم ما سره شته اوس بادشاہ دې کوم نه نوتا وزارت خزانه او تور کړ نو دی وجنا الله فرمایي ان الله یامرکم یقینا چې الله حکم کوي تاسو ته ان تؤدوا الامانات الى اهلها دا ادا کولو د امانتونو الى اهلها اهل پلتا و اذا حکمتم بین الناس او هغه وخت چې کله فیصله کوي تاسو د خلقو په منځ کې نو ان تحکموا بالعدل الله را ته حکم کوي چې ان تحکموا بالعدل تاسو فیصله کوي په انصاف سره ان الله بشک الله تعالی چې دی نعم ما يعذكم به دیر خدا هغه خبره
یعذکم چی نصیحت کی تاسو ته به با کوم خبر سره الله چی ته کوم خبر نصیحت کی بس داغه نه بهتره بوله نشتا ان الله بیشک الله تعالی کان سمیعا بصیرا دی اوریدون کی او بینا یا ایو الذین آمنوا ایمان والو اطیعوا الله و اطیعوا الرسول تابعداری دا الله کوي تابعداری دا الله دا پیغمبر کوي او اولی الامر منکم تابعداری کوي دا هغه خلقو چې خاوندان د امر دی په تاسو باندې ارباب اختیار چې کوم اهلی حکومت دی دی تابعداری کوي فان تنازعتم فی شیء بس که چیرې تاسو په جګړه شی په کوم سیز کې چیرې دا کار جایز دی که نه جایز دی او دا څنګه کول پکار دی نو فردو الی الله و الرسول تاسو ور اوس پاره دا کار زره الله تعالی دا الله پیغمبر تا ان کنتم کچری ہے تاسو تؤمنون باللہ والیوم الاخر چی تاسو ایمان لرے پا اللہ بانے پرد داخر بانے نو ذالک خیرون دا ادا کول دا امانت یا دا فیصلی رول القرآن و سنت تا دا فیصلی کول پا انصاب بانے خیرون دیر بہتر دی و احسن و تأویلا اور دیر خیست دی پا اعتبار دا انجام سرا دا دیر بڑیر خا انجام روزی چتا سو فیصلی پہ انصاف سره کوي او امانت پل اهل توس پاره صلی الله تبارک وتعالى علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک.